بسم الله الرحمن الرحيم نن ٹاپک تے ایلڈ ستویلے شی دے ایلڈ بٹ ڈیفینیشن کو دے ایلڈ بٹ ٹائپس وایو او پا لاسٹ کے بمونگا وایو چھے وائے ایکچول ایلڈ لیس دین تیوریٹیکل ایلڈ نو دا موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹس تین نی کلاس کے دا زمونگا دے چپٹر لاسٹ ٹاپک تین دا ٹول لمخ کی رازو ایلڈ ستویلے شی نو ایلڈ ڈیفینیشن دا دے چی دی اماؤنٹ آف پروڈکٹ دی اماؤنٹ آف پروڈکٹس دا پروڈکٹس آغا اماؤنٹ اپٹین جاغا حاصلی گی اپٹین ان ا ریزلٹ آف ان ا ریزلٹ آف کیمیکل ان ا ریزلٹ آف کیمیکل ری ایکشن ایلڈ ستویلے شی دی اماؤنٹ آف پروڈکٹس اپٹینڈ ان ا ریزلٹ آف کیمیکل ری ایکشن دا پروڈکٹ ہاغا اماؤنٹ ہاغا مقدار چاغا دا یو کیمیکل ری ایکشن پر ریزلٹ کی حاصلی یو کیمیکل ری ایکشن وہ شو او دا دی پر ریزلٹ کی تا تا سم مقدار حاصل شو مقدار کوانٹیٹی حاصل شو اماؤنٹ حاصل شو نو دغی اماؤنٹ تا دغه کوانټیټی تا د پروډکټ ایلډ ویلې شي کیمستری کې اوس یا ساتئ چې د ایلډ مختلف ټایپس دي ټایپس اف ایلډ ټایپس د ایلډ 3 ټایپس دي د فرست ون از اول ان راځي تھیوریټیکل ایلډ تھیوریټیکل تھیوریټیکل ایلډ دویم راځي actual yield actual yield او تڑون رازی percent percent yield دا 3 types تی دا yield تو اللہ مخی میں الاول تاست ہوئی چی yield ستوی لشی نو yield دا دیں چی دی amount of products obtained in a result of chemical reaction یو chemical reaction وشو د دې ریاکشن پر ریزلټ کې د پروډکټ سم مقدار حاصل شو س اماؤنٹ حاصل شو نو دغه اماؤنٹ مونږ ایلډ ویلې شو د ایلډ 3 ټایپس دي تھیوریټیکل ایلډ ایکچوال ایلډ پرسنټ ایلډ راځو 1 بای 1 تا اولنې مونږ سر راځي د فرست ون از تھیوریټیکل ایلډ تھیوریټیکل تھیوریټیکل ایلډ ستویلے شی تھیوریٹیکل ایلڈ دارے چی دا ایلڈ ہاغا اماؤن چاغا حاصلی گی ان ا ریزلٹ آف بیلنس کیمیکل ایکویشن یو بیلنس کیمیکل ایکویشن نے داغے پر ریزلٹ کے چی کم پراڈک حاصل شو ریاکشن لاتا کڑے نہ رے تھیوریٹیکلی یو بیلنس ایکویشن تا ہوئے لکھو او تا ہوئے چی دمرا ریاکٹنس بمونگل دمرا پراڈک را کئی نو دی اماؤنٹ آف ایلڈ تے ویلے شی تھیوریٹیکل ایلڈ لکھا دا سے دی ام دا ایلڈ دا ایلڈ ہاغ ایلڈ اپٹین چاغا حاصلی گی سنگ حاصلی گی ان ا ریزلٹ ان ا ریزلٹ آف بیلنس بیلنس کیمیکل کیمیکل ایکویشن ہاغا اماؤنٹ دا ایلڈ چاغا دا یو بیلنس کیمیکل ایکویشن پر ریزلٹ کی حاصل شی یو بیلنس کیمیکل ایکویشن پر ریزلٹ کے کم اماؤنٹ را لیں اگے تا تھیوریٹیکل ایلڈ ہوئے لکہ دا سے فار ایگزامپل زیو جنرل خبر لکم زتا تا ویما چھے اے پلس بی دا ریاکٹنٹس تھی دا ریاکشن کئی او دا دی پر ریزلٹ کی جوڑی گی اے بی وس لکما چې اے تا 5 ګرام واغستو او بی دی 2 ګرام واغستو د دې پر ریزلټ کې به ټوټل 7 ګرام حاصلېږي نو ماته ته ولیکل دا یو بیلنس کیمیکل ایکویشن دی په دې کې د نمبر اف الیمنټس پر ریاکټنټ سایډ چې څومره دي څومره نمبر اف الیمنټ چې دی په پروډکټ سایډ دي لکه یو اے دلته دی یو اے دلته دی یو بی دلته دی یو بی دلته دی دا یو بیلنس ایکویشن دی خو تا ته ما وویل چې تلاړ شه 5 ګرام اے والا
of 2 gram B wala ta ta total 7 gram A B milavi. Now this amount is called theoretical yield. Da theoretical yield le wali da amount mung ta hasil show in a result of balance chemical equation. Ta ta di pa result kya hasil show. Like a tal lip ta tal ene خمخ کی دی دی ایکویشن پر شکل کی دا خبر کلیر کرا چه دمرا اماؤن بماتا حسلی گی نو سچ اماؤن تسکار تیوریٹیکل ایلڈ سیکنڈ ون رازی ایکچول ایلڈ ایکچول ایکچول ایلڈ ستویلیشی تا سیکنڈ ٹائپ تے دا اماؤن آف ایلڈ دی اماؤن آف ایلڈ دا ایلڈ haga amount the amount of yield obtained chaga hasiligi after practical yani ta reaction wako experiment de wako aur the experiment na baad cheta takam amount hasil sho نو دیتا مونگا actual yield ویلے شو دی actual yield experimental yield ہم بول دیتا practical yield ہم ویلے شی نو the amount of yield obtained after experiment after practical مثلا فرس کا زتا تو ایما a plus b دا چی توالی نو تا سر a b رازی اس تا لیب تلاڑی پا لیب کی رسو اکڑا تا تو ایما a 5 گرام والا او بی چی دے دا 2 گرام والا آلتا میرے تصویر سونا بجوڑی گی 7 گرام بجوڑی گی اس تا ایکسپیرمنٹ وکو او تا سر 5 گرام جوڑ شو او دا کم 5 گرام چی تا سر را لے دا ایکچول ایڈ لے آلتا چی دا کم 7 گرام ہو دا تیوریٹیکل ایڈ ہو دا 5 گرام ایڈ چی تا تحصیل شو دا دی ایکسپیرمنٹ پر ریزلٹ کی تا تر را لے پریکٹیکلی تا پا لیپ کی دا ایکسپریمنٹ وکو او پا ریزلٹ کی تا تا اماؤنٹ حاصل شو نو سچ اماؤنٹ آف ایلڈ از کالڈ ایکچوئل ایلڈ دس از آلسو کالڈ ایکسپریمنٹل ایلڈ اٹ از آلسو کالڈ پریکٹیکل ایلڈ تا پریکٹیکلی وشو لاسٹ ون رازی تر نمبر رازی پرسنٹ ایلڈ پرسنٹ ایلڈ ستویلشی یا ستویلشی پرسنٹ ایلڈ دارے چھے ہاغ ایلڈ چاہتا تھا پا پرسنٹ کی حاصل شی دا ایلڈ ہاغ ایلڈ اپٹین سنگ حاصل شی اپٹین پرام تیوریٹیکل ایلڈ چھے تکل تیوریٹیکل ایلڈ راوالی تیوریٹیکل ایلڈ او آغا سکی ڈیوائیڈ بائی ایکچوال ایلڈ پا ایکچوال ایڈ بانی ڈیوائیڈ کے اینڈ ملٹیپلائی بائی 100 یعنی ہاغ ایڈ دا سے پرسنٹ ایڈ ستا ہوئی چکل تیوریٹیکل ایڈ راوالے تیوریٹیکل او دا ڈیوائیڈ کے پچا بانی پا ایکچوال ایڈ بانی او ملٹیپلائی کی رچا سرا دا 100 سرا نو سچ ٹائپ آپ ایڈ اس کارڈ دیتا با منگویلے شو پرسنٹ ایڈ دا پرسنٹ ایڈ دے خبر یاد ساتھیں چھے پرسنٹ ایڈ منگتا دا یو ری ایکشن اپیشنسی شو کئی دے منگتا سا شو کئی ایٹ شو دی اپیشنسی آپ ا ری ایکشن دا یو ری ایکشن efficiency مونگتا percent yield شو کئی لیکن مون خدا نو آئیو چیارہ تا دا reaction پر result کے سونا amount را لے تبا دا percent yield خبر رکے واسی یاد ساتھیں کتا سر یو yield more than 90 را لے more than 90% لیکن تا یو reaction وکو او تاوی چیزا ما سر دا 90% نا برابر yield را لے تا دی مطلب دا لے چستا دا کم ریاکشن دے دا ایکسلنٹ ریاکشن دے دا ایکسلنٹ ایلڈ ہے لیکن تا یو دیر بہترین ریاکشن وکو دیر بہترین اماؤنٹ تیسیل کو خویا ساتھیں چھے 100% ایلڈ چھے دے
دا ممکن نه ده ځکه چې مختلف خبرې پدې کې راځي هغه اوس ډسکس کوم لیکن دا زما سره ایلډ او د ایلډ ټایپ لکه دوباره ریوایز کوم ایلډ څه ته ویلې شي د اماؤنٹ آف پروڈکٹس obtained in the result of chemical reaction هغه اماؤنٹ د پروڈکٹ چې هغه د یو ریاکشن پر ریزلټ کې اصليږي د ته ایلډ ویلې شي یا ساتي ایلډ موږ سره ایکچولی ټو ټایپ زموږ په بوک کې هم ور کړل دي ما تھری ټایپ مینشن کړل دي تھیوریټیکل ایلډ ایکچوال ایلډ پرسنټ ایلډ تھیوریټیکل ایلډ څه ته وایي د ایلډ obtained in the result of balance chemical equation هغه ایلډ چې هغه د یو بیلنس کیمیکل ایکویشن پر ریزلټ کې حاصل شي مثلا اے پلس بی ریاکشن کوي اے بی جوړوي نو اے 5 ګرام دی بی 2 ګرام دی اے بی 7 ګرام جوړ کو نو دا 7 ګرام چې کوم رالی دا تھیوریټیکل ایلډ ریاکشن لا شوه نه لري یا موږ د سیمې له شو چې هغه ایلډ چې هغه بیفور ایکسپریمنٹ حاصل شي د ایکسپریمنٹ نه مخکې حاصل شي دا تھیوریټیکل ایلډ بل ایکچوال ایلډ The amount of yield obtained in experiment, yeah, after experiment, after practical, the experiment को पलेप के, लेप तलाड़े 5 ग्राम दे ए वागस्तो और 2 ग्राम दे बी वागस्ता, द्वान दे रिएक्ट ला, पर रिजल्ट की तासर 5 ग्राम राले, तो दिस 5 ग्राम इस कार्ड, actual yield, the actual yield, अच्छा जी, percent yield से तो वही, percent yield डाले, चेकल मुंगे theoretical yield वालू ایکچوال ایلڈ باندې ڈیوائیڈ کو او 100 سره ملٹیپلائی کو د دین چې کم ایلڈ راشي هغه ته مونږه پرسنٹ ایلڈ وایو دا خبره یا ساتي چې مونږه د یو ریاکشن افیشنسی کارکردگی چې د ریاکشن څومره افیشنټو هغه به مونږ معلومو د پرسنٹ ایلڈ لا کته سره یو ریاکشن وشو او تا سره مور دین 90% ایلڈ رااله دا مطلب دار ہے چې ستاسو ریاکشن اف ایکسلنت دی دا یو ډیر بهترین ایلډ تاسو رااله او یا ساتي چې 100 ایلډ چې کم دی دا آلموست چرته نشم ویل نور دا پوسیبل نه دی چې هغه مونږ سره حاصل شي او یې پرې باندې اچھا جی اوس راځو چې هغه زمونږ سره یو ډیر امپورټنت کوېشن دی او زمونږ په دې پیپرو کې اکثر موجودي چې هغه مونږ سره دی چې وای ایکچوال ایلډ الویز لیس دین تھیوریټیکل ایلډ دا ایکچوال ایلډ د تھیوریټیکل ایلډ نه همیشه ولې کم راځي نو زموږ ټایټل بدای چې وای ایکچوال یا ایکسپریمنٹل ایکچوال ایلډ الویز همیشه الویز لیس دین کم بوي دین تھیوریټیکل ایلډ دا سوال کلیر کول چې وای ایکچوال ایلډ الویز لیس دین تھیوریټیکل ایلډ نو یا ستې بچیا چې دا ایکچوال ایلډ همیشه دا د تھیوریټیکل ایلډ نه ولې کم راځي دا دی س ریزن دی ریزن چند ریزن دی یو ریزن تاسو ته ډیسکس کوم اولنې ریزن چې دی هغه دی ریورسیبل ریاکشن دا خبر یاد ساتي چې ځین ریاکشن دا سړي چې هغه ریورسیبل دي نو ډیو ټو ریورسیبل ریاکشن دی اماؤنٹ اف ایکچوال ایلډ لیس دین تھیوریټیکل ایلډ ریورسیبل ریاکشن کیږي او د ریورسیبل ریاکشن د وجه نه ایکچوال ایلډ چې ده هغه با کم راځي نو ولنه ریزن دا ده دویم ریزن دا ده چې زموږ سره سایډ ریاکشن کیږي سایڈ ریاکشن زینی ریاکشن دا سری چپاگے کے ایکسٹرا بائی پروڈکٹ جوڑ شی سایڈ پروڈکٹ جوڑ شی لیکن زمان کا ٹارگیٹڈ پروڈکٹ یہ بھی چی دا ٹارگیٹ پروڈکٹ بدون اماؤنٹ رازی خو خواتا ہو سرا جب تا سایڈ پروڈکٹ جوڑ شی نو اگا زینی اماؤنٹ دا سایڈ پروڈکٹ راشی ناکم چی ٹارگیٹ پروڈکٹ تے داغی اماؤنٹ لگ راشی نو مونږ ځکه وایو چې دا ایکچوال ایلډ کم راځي ولی کم راځي کله نا کله ته چې کم ریاکشن کې نو دا غي سره چرته سایډ پروډکټ جوړ شي او سایډ پروډکټ د وجه نه د ایکچوال پروډکټ اماؤنٹ کم راشي نو په دې وجه باندې ایکچوال ایلډ لیس دین
theoretical aid راشي. Reason number three سره دي. دریم نمبر ریزن دام کې دی شي چې ریکوري اف پروډکټس چې کله ته ریاکشن وکي او ریاکشن دی په کم سیس کې کړی دی په کم میډیا کې دی کړی دی په کم ویسل کې دی کړی دی یعنی په کم پرس کې په بیکر کې دی کړی دی او ته اوس غواړې دا چې د دې نه دې دا پروډکټ زه ریکور کړم دا پروډکټ دې حاصل کړم نو ته ټوټلی پروډکټ د هغې نه اصیل نه کې او حاصلېږي ته هم نه زیات تر نو په دې وجه باندې ایکچوئل ایډ څه شي هغه کم شي تا په یو سیس کې ریاکشن لګولی دی او ریاکشن سر ته ورسېدو اوس یې د دې بیکر نه دا پروډکټ اصیلې نو تا کله کله هغه په دې سایډونو پسې ونښلي نو هغه اماؤنټ څه راشي کم راشي نو ځکه تیوریټیکل ایډ به زیات راځي ایز کمپیر ټو ایکچوئل ایډ. اچھا جی سلورم چې کم ریزن دی هغه د هیومن ایرر یا میکینیکل لاس یا دې ته یو بل نوم وایي هیومن ایرر یا میکینیکل لاس دا ریزن نمبر فور دی. څه مطلب دا دی چې کله مونږه سپراسس کوو د ریاکشن په دوران کې لکه مونږه څه کوو مونږه فلټریشن پرس که زه فلټریشن کوم په یو ریاکشن کې نو دا فلټریشن زه صحیح ونه کمه چېرته غلطي پکې وکمه نو د هغې د وجې نه زما پروډکټ څه شي هغه لا شي هغه کم شي. دویم کله کله مونږ چېرته واشنګ کوو چې واشنګ کوو نو دا واشنګ مونږ کلیر ونه کړو چې کله صحیح واشنګ ونه کړو نو پروډکټ زمونږ نه لا شي. بل کله ناکله مونږ سپریشن کوو لکه پرس که دوه سیزونه دي او ټارګیټ اماؤنټ تحصیلومه نو دا یو چې کله د دې بل نه جدا کوم نو په صحیح طریقه باندې جدا نه کمه چې کله په صحیح طریقه سپریټ نه کمه نو د ایکچوئل ایډ اماؤنټ څه شي هغه کم راشي. پرس که زما ته پکار اے دی او د دې اے سره بی موجود دی نو د دې بی نه دا اے زه کله ناکله سپریشن صحیح ونه کم نو زما سره د اے مقدار سره شي کم راشي نو ځکه ایکچوئل ایډ سره ځي هغه کم راځي. نمبر 5 پنځم دا دی چې ایم پیور سبسټانس کله کله ریاکشن کې او د ریاکشن په دوران کې ته ایم پیور سبسټانس استعمال کې هغه سبسټانس چې هغه په خپل باندې پیور نه وي نو هغه به تاله پروډکټ لازمن کم درکوي لږ به درکوي نو بای یوزنګ ایم پیور سبسټانس the amount of actual yield less than theoretical yield صحیح خالص چیز استعمال نہ کی. اچھا جی نمبر 6 unskilled person مطلب دا دے یو کس تے او دا غصرات سره تجربه نشتا هنر و سره نشتا سکل نشتا او دے پلیب کے کار کئی نو لازمان بدے اماؤنٹ کم پروڈیوس کوي کنه سکل یې نشته ریاکشن لګی خو د ریاکشن د لګولو طریقه ولا نه ورځي اماؤنټ ریکور کوي چې څنګه یې ریکور کړم طریقه ولا نه ورځي نو په دې وجه باندې د ایکچوئل اماؤنټ سره شي هغه کم راشي. نمبر 7 زمبر زموږ سردار دی چې په دې کې مس کیلکولیشن مطلب دا دی چې کله مونږه د یو ریکشن کیلکولیشن کوو چرته پاغې کې مونږ غلطي وکړو لکه مطلب تھیوریټیکل ایل یو شانتي والو او ایکچوال را سره بل شان راشي یو اماؤنٹ هم ډیر اغستای یو اماؤنٹ هم کم اغستای نو په دې وجه باندې ایکچوال ایل څه شي هغه کم شي. دوباره ریپیټ کوم ایکچوال ایل ولې د تھیوریټیکل ایل نه کم راځي. نمبر 1 ڈیو ٹو سم ریزن ریورسیبل ریاکشن کله ناکله ریاکشن کیږي زین ریاکشن داسې وي چې هغه ریورسیبل ریاکشن د ریورسیبل ریاکشن په وجه باندې د ایل چې کم اماؤنٹ دی هغه پوره را نه شي ایکچوئل ایل کم راشي او تھیوریټیکل ایل همیشه زیات وي. دویم سایډ ریاکشن مونږ ریاکشن ولګو چې کله ریاکشن ولګو نو چې ته سایډ پروډکټ پروډیوس شي د څه وجې نه نو هغه سایډ پروډکټ چې راشي د هغې خو خپل یو اماؤنٹ راشي کنه نو په دې وجه باندې ایکچوئل اماؤنٹ څه شي هغه کم شي. بل ریکوري یا پروډکټ
تا په یو سیس کې ریاکشن لګول چرته یو میډیا لا پاغي کې ریاکشن کې په بیکر کې کې په پلاس کې کې پار سکے کې ریاکشن سر ته ورسېدو او ته د غسیز نه دا پروډکټ سپریټ کې خو په صحیح طریقه باندې ریکور نه کې نو ال تکستان اماونت لاشي زکه ایکچوال ایډ لیس دین تھیوریټیکل میکانیکل لاس یا هیومن ایرر ست وای دا انسان لگی یا یو سټوډنټ یو کس ته هغه پلیپ کې سپریشن کوي چې کله ساری فلټریشن کې اول بدا وای هغه فلټریشن صحیح ونه کی چې صحیح ونه کی نو پاغي کې دی اماونت سشي لاشي دویم ته چرته واشینګ صحیح ونه کی دا کمپاونډ سپریشن کوي هغه ټیک ونه کی پدې وجبانه پدې طریقو باندې دا کمانډ نوی ایرر پکې راشي نو ایکچوال اماونت لګ راشي بل ام پی اور سبسټانس لیپ کې کلا کلا ریاکشن کیږي او دې دوران کې ته د خپل ریاکشن نه پاره چرته ام پی اور سبسټانس والی نو ام پی اور سبسټانس خو بتال دا ایکچوال اماونت کم درکای بل انسکیلډ پرسن انسکیلډ پرسن دا لري پلیپ کې یو کس کار کوي خدا غ سره سکیل نشتا هنر و سره نشتا په ایکسپریمنت صحیح پوي غينا لازمن به اماونت سره کوي لکبرا کوي او لاست ون مس کیلکولیشن دې چرته کیلکولیشن کې د ریاکشن او دې دوران کې دې چرته غلطي و کی مسټیک و کی نو په دې وجه باندې د ایکچوال اماونت سره شي هغه کم راشي نو دا زمونږ نن نه ټاپک چې دې سره زمونږ د چپټر چې هغه کلیئر شو ان شاء الله نیکسټ ټایم چپټر نمبر 2 چې دې اوا سٹارټ کوو بسو